ملګرو نن چې کومه د درنه لګیا ده د ورکو خلکو باری کې د ریاست د ټولو نه غټه دهشتګردي مونږ دې ته وایو چې څوک د قانون لاندې حق غواړي څوک د قانون خبره کوي نو دوی دغه خلک په انټرمنټ سنټرو کې ساتي نه یې د وکیل د دلیل حق ورکوي نو د آئین او د قانون ټوله غټه نه دهشتګردي چې کومه مونږ ګورو هغه دغه ده چې دوی خلک له پته کوي نو دوی دا خلک په رهنجاد ضرب اعظم نه بد چې کوم خلک نیولي دي یا یې په هغې کې نیولي دي هغې خو دې دا ویله چې دهشتګردي ده نو نن په واڼه کې دهشتګردي روانه ده په شوال کې کوم ظلم لګیا دی په نارت وزیرستان کې نو د دهشتګردۍ چې کوم پروګرام دی هغه د بوټ لاندې کېږي د دوی پالیسي لاندې کېږي دا خلک چې کوم دوی له پته کوي صرف دا خلک دوی یا دهشتګردي ته تیاروي یا یې دوی په جیلونو په انټرمنټ سنټر کې مړوي نو مونږ دا وایو چې په ټول نه غټه دهشتګردي چې کومه ده چې دا په انټرمنټ سنټر کې خلک ساتل کېږي نو دا ریاست غټه نه غټه دهشتګردي اول نمبر دغه ده نو اوس بیا چې په فاټا کې کوم بیا د دوی نوی پروګرام دی د جنگ لاندې کومه پالیسي دوی لګیا کړې ده نو بیا د دوی دهشتګردي جنگ ته یو نوی پروګرام دی بیا یې د نوي جنگ ټیکه اخیستې ده مونږ مزید په خپلو خاورو په علاقو باندې بارود کرفیو او د خلکو په عوامو باندې ظلم مونږ مزید نشو برداشت کولی مننه شکریا ډیر زموږ ګران مشر بدرمان صاحب او دلته مونږ سره نور هم مشران موجود دي ملا بارام صاحب موجود ده هغه به ان شاء الله تاسو ته خپلې خبرې وړاندې کوي لږ وروسته او مولانا اعجاز صاحب هم موجود ده دلته هغه به هم انشاءالله تاسو ته خپلې خبرې وړاندې کوي او دلته په دې ترنه کې لږ وروسته ګران مشر ملي مشر منظور پښتین به هم انشاءالله راورسیږي او زمونږ ټانک نه راغلی ملګری محمود الله هم راورسېده او په ډیحان کې دا وخت یو روزه درنه روانه ده د مسنګ پرسنس په حواله سره چې په هغه کې ډېرو ملګرو شرکت کړی او دا سهار نه روانه ده ماخام پورې بوئی او دغه کشان په هر ضلع کې به هر جمعه یا هر اتوار په ورځ باندې به چې کوم تاریخ مشران مخې ته اناؤنس کوي په هغه باندې به هر جمعه یا هر اتوار هر ضلع کې یو روزه درنه به کیږي او نو کوشش کوو چې تاسو سره نور ملګري هم وغږو ملګرو یو ځل بیا تاسو ته خواست کوم چې ویډیو زر ته زر په ګروپونو کې سره شیر کوئ او چې څونه ملګري کمنټ کوي تاسو ټولو شکریا ډېره مننه نو کوشش کوم چې نور ملګري هم تاسو سره وغږم خاص کر مولانا اعجاز صاحب دلته موجود ده مولانا اعجاز صاحب هم تاسو سره ان شاء الله خدا ته میلمانه راغله مشر دا خپله څه وینا کول غواړي جی مشر اردو میں بات کرے گا یا پښتو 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 جی مصطفی دا دو چې دا د مو ورور دی اچھا دا د جنوبی وزیرستان مکین تحصیل سره تعلق لري یہ د کومه بند خیر دا په 18/12/2006 باندې د مکین راوڼ سو ټانګ تا وستری تا پوته وی پنځه ورځې د قربانې د پوره یو غوڅکای وخښتي یو مار وخښتي چې کله دای په مقامه دوا توی تا ورسه ده دې په لاس باجې باندې ګاډی ور سره مقصد سه دا د مو وروړي د ګاډی نه کیسه دا د وسه پرې لا پته ده یې د مشتا هیڅ پته نه لګیږي چې ته مړی کس باندې یې د 14 سال وشول یې د دې مشره دوی به بیونې دي دوی ور سره بچې دي ورکن کې میش دا حکومت صدر تھا ہاں وزیر اعظم تھا ہاں جرنیل تھا ہاں ون پاکستان تھا مش دا اپیل کی پدخ سے ڈیر خال نور ہوم ورک سوائے دلا پتہ سوائے دے چہ دا خال تارو خلوص کو پدا دا را ہم کو پدا نہ کیری چہ دگ دے مثال ایشور کھڑی دی کا چیرے دگ دے چھ غلطے کھڑی وی ا غلطے دے مش تا وشائی دے خطے گون انگور پتا باخلو تی جی بندا پنو غخلو تی جی چہ دے پنجری پہ غلطے کھڑی وی چہ پنجلا کری پہ جرمانہ ورک چہ بیا غلطے نوی کھڑی دا خال په ګونانی ولای شوای دی پتہ نه لګیږي چې ویلنی ولای دی خان دا د سول برتاک چې دا خال دا رخلص کوزی دی خان هو دا مو په اسلام آباد سپورا مظاهره کړی دی د امرا جنجو سره
افتخار چودی سرا موڈر پیشے کری دی چیف جسٹس جاوید اقبال سرا موڈر پیشے کری دی پشاور سے وقار احمد سیر سرا مو بس ہم پیشے دی کھانا خو شہید سے مر سے آگا بل سیر سرا میشتا دب پتا نلگی چاہ یا توس پا وز چکل کھانا امریکہ تام ویر کھڑا پا افغانستان شی دی دیا تا دی خدا تا بیا ہاں سول ور تک چھ سمرا لا پتا خال با پاکستان شدہ دا خپل خپل کورنا تا ورا شای بی کھانا دیرہ منان دیرہ منان اللہ علیہ ملګری زلبیا پاس چې ویډیو په ګروپونو کې شریکوي نور ملګری به هم تاسو سره غږو ان شاء الله او سو ملګری مانځ ته تلو چې می مونږ نو سره روان دي واپس درنا سار نه ناسه دا تر مخام پورې به وي لګرو صاحب ان شاء الله موږ سره لته اعظم ګران مشر منصور احمد پښتین صاحب به هم موجود وي هغه وینا به هم تاسو ته کوي نو بیا به موږ دوباره لایو راځو فی الحال نیکسٹ ویڈیو کو بھی ان شاء اللہ تعالیٰ سر مولا بارام صاحب اور مولانا اعجاز صاحب اور محمد اللہ اور نور ملگری ہم خپلا وائنا کہیں اور مشرب ہم ان شاء اللہ وائنا کہیں امر پورے ماترا کڑی اجازت اور ملگری اور شیبل کچھر تا تروس پورے تاسو زمنگا ٹویٹر انسٹاگرام او یوټیوب سبسکرائب کړی نه وي فالو کړی نه وي نو هلته هم ورشي هم فالو کوي سبسکرائب کوي او دې نه علاوه سونه چې زمونږ د پی ٹی ایم سوشل ایکټیوسټ دي او پیجونه دي ټول لایک کوي ټولو ته کمنټ یې خې کوي دغه کا سوشل میډیا زمونږ مین پاور دی په دغه کې یو بل ته ډېر زیات سپورټ کوي او ډېره مننه علامه بدلر.